زاده سم مخکې نه چې د کمیټې د جوړېدو نه جوړېدو بس خاطر لاړ شو مخکې تاسو کوم بحث وکړو وس خا په دغه مورد کې خو باید رئیس جمهور خوشاله نه وي دغه فرمان سره دغه فرمان د محتوا سره د بل خوانه د کوم کوښونه چې کوم روان دي د کمشنرانو لری کول او د کمشنرانو په ځچ کوم تبلیغات روان دي دا خو هم مستقیم تمام رئیس جمهور ته ذکر دی چې کمشنرانو بد کار کړی دی نو د دې بد کار نتیجه خو ته یې کړه bale اشرف غنی خو چې زه هم دغه ډاکټر عبد الله خو چې زه سیاسي توافق بنه نتیجه کې راغلم لیکن ته خو دغه انتخابات په نتیجه کې راغلې او کله انتخابات د کمشنرانو بد کار کړی نو د دې بد کار ته وس نو د دې خبرو د پاسم کې اشرف غنی د بیچارهګۍ په دغه سی او بد حالت کې دی او کنا کوم بل لوړه اراده شته چې هغه د اشرف غنی او د عبد الله د اراده نه هم پورته د څه فکر کوي یو خو د خارجانو سره توافق موضوع ده چې هغه مجبوریت لري متاسفانه حکومت هم د یو په توافق را وسته ده ضمانت هم غوې ته نه اخیسته ده او اوس هم چانه مقابل لوري په مغو باندې تهدیدي کته سو پامي د وسان خلکو چیرته چې کانفرنسونه کیږي یو ته دایزي یو ته اغليږي چې خلاف قانوني اساسي ده او بازو ته دواړه زی یو ځکيني باز ته دواړه زی یو ځکيني نو د افغانستان یو له هي شاته دوه کسان له دا معنا چې د پخپل اراده نه ده په دې سم مسایلو کې دا ور باندې تپل کیږي ومنل کیږي او دوی هم دغه موضوع چې دا مونږه په تالار کې مونږه کړې بیا هم یو مسان خلکو ته وایو چې چیرته مونږ ورسره دا ومنو چې دا کمشنران د لړی شي کمشنران خلک وایي چې درغلی کړی دا خو درغلی کړی چاته کړی ماته دی وایي درغلی چاته کړی درغلی ولسمشر ته کړی ولسمشر راوستای دا د درغلی نتیجه یې چی شه دا ولسمشر دا خو نو خو کدا تاسو درغله دي ته وایي چې درغلی کړی دا درغلان دي نو خو بیا دا معنا چې ولسمشرم پرای نه دی راغلی نو نو بیا ختم زکنه بیا ختم زکنه زه خو دا وایم چې کچیر ته کمشنر درغلی کړی او ته پیسانات لري نو هغه محکمه او سرنواله ته معرفي کا او دیغه درغلی نتیجه داد چې تر راغلی ته خپل کور ته لاړ شه نو دې لپاره مقابل لوري چې دا هغه اوسه ما پوزیشن د ګور هغه حکومت نه ده په دې باندې د دوی سر نه خلاص شوی اوسم هغه د سی غنی چې دا د ډاکټر عبد الله ټیم چې کوم ده دا د ما ملګری شوی حکومت کې را سره خره واند ماته لاس را کړی یا مټه را کړی په خپل بوجبه کې هغه اوسه ما پوزیشن ده هغه پوزیشن پدې ده او د حکومت په امکاناتو وسایلو اختیار اپوزیشن دی ولزمشره تا خلکو تخیی تا که کمشنران لری کړل په موږ د فرمانو منلو تا خلکو تخیی چې دغه هغه کمشنران چې دا ولسمشر راوستو ما په هغه وخت کې چې غوایل تاسې نه منو ودی لو خپل ولسمشر د لری کړل دی پرځ د درغلی کړي وا د درغلی نتیجه چی شوا ولسمشر و چې راغی ی دې لپاره د افغانستان خلک باید پوښی چې موږ ته خپل اخر هدا پوري کوشش کوو چې د فرمان رات کو او ولسمشر پرې نه دو چې غیر قانوني لارې کمشنران لري کې کچیرته لری کړل نو بیا د افغانستان خلکو ته وایم نو چې بیا نو ولسمشرم دیمدی کمشنرانو سمرا و بیا نو دیم بیا څوک نه ده بلغه نه بیا د جانب مقابل لورې چې دا چې هغه اپوزیشن زور ته وایم اوسم چې هغه اپوزیشن د هغه تور نورم نیغیږي او وایي چې روره ما خپل تاسو نه منو اوس مو ولید چې دا لری شول په درغلې باندې یا مونږ لری کړل یا دا مونږ کړل هغه مونږ کړل نو اوس مو حکومت هم صحیح نه ده نو ډیر متاسفانه شوم پلانونه دي د دې لپاره صحیح نو دا څه وزیت کې اوس به برتره شو خپل اصل بحث چې ولسی جرګه ولې توافق ته نه رسیږي ولسمشر چې څه کوي د شل نفره ټیم چې دی د شل نفره ټیم دی چې ولسی جرګه کې خرابکاری کوي حکومت د خرابکاری کوي کڅه قصه ده هغه ولسی جرګه چې دوه ځلې په غوسه اکثریت د فرمان مسترد ک وست توافق ته نه رسیږي ولې دا به د مرغه دغه شل یا لس نفره چې څوک کمپاین کوي د فرمان د تایید لپاره د حکومت اخوانه چې یو یا دوی یا درې یو خو مطلق زکوای شم ته نوم واخلم ما باندې څو ور داویم کړی پروا نه لرم د ولسمشر سیاسي سلاکار ده چې په هر کار کې د کاری په تقرره کې وو
د تقرره کې د کاری په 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 واړو کارو کې د کاری د په فرمانونو کې د کاری هم دې فرمان ته وکیلانو ته تختار ورکړو چې دا فرمان تاسو تایید کې را دي کې نو تاسو بیا ولا کرنه وکیلان شي تاسو خلک هم لرو مونږ او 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 دا خبره مولسمشر او دا مونږ مولسمشر تر اوسه ولې دا خبره دی یو خپل خوانه دا چې مولسمشر نو څه فائدې کوي ول دا خود زمداوي دا په مشوره به د فرمان ورکړي زه هم دا وایم نو دا رقم خلک غوړي چې ماحول خراب کی هغه خبره او بخړی کی مايان ځانته وريسي ام دا رقم خلک بیرته ولسمشر ته وایي چې د تا سرسخت مخالف چې د قادر زازای د فرمان را دی دی تا دا ورته نو چې قادر زازای دی لپاره فرمان را دی چې دی تا تا ته پلان جوړ کړی دی تا ختمه یې ور باندې په دې فرمان کې تا باندې خدا فرمان امضا کو لیکن که کمشنر لاړو په درغلې پونم لاړو ختم لاړې کنه تا باشوي دا ورته نه وایي دا ورته وایي تا فرمان را دی یو هغه مرسره وني کې دی شوی منی وسره پر صورت دا حلقه کار ورته کوي خو فضل د خدای دا وکیلانو نه مننه کومه چې دی ور باندې تاثیر ونه کو نه زور نه زر اته دې زر پیشنهادات مرته کړي وکیلانو نه دی منلي اغه خپل چې څه قانون ویل څه اصول وظایف داخلي ویل او څه چې د افغانستان د خلکو غوښتنه ده مونږ هغه کړی ده وسم کمپاین کوي اخ ته د خپل ولسمشر خدای شته مونږ ته نه دی ویلي دوه ځلې مونږ غوښتیو علني خبرې کړې دي مګر هم د فرمان مطابق هیڅ هم نه دی ویلي چې یاوي معنی یاوي معنی یا را دي کې ایت ایت کې دا څلور څلور پنځه شپږ نفر چې راتاو دي چې اخوتم ا دې خبره ساده خبره کوت کوت کې یو دې ختم کوت کوت کې دواړه خو د خود خود کوي دغه دواړه خلک چې دی دغه دا کار کوي دغه دا کار کوي دی لپاره چې دوی هغه موقتی بقا پکې مهمه ده چې دوی عمل ته او بس دواړه خو چاپلوسی وکي دوی عمل ته پاتې خو افغانستان خلک د اطمینان لري چې ان شاء الله پارلمان وکیلان اسی چې خلکو ورپسې تبلیغ کوي اسی نه دی خو سن مونږ ته خره مونږ تاسو په اختیار کیو او څه چې اوس راځو دی اوس توافق نه کیږي ام د قانون د مخه اوس ک ولسی جرګه کمیسیون ته نفر معرفي نو شکر له سبا کیږي اوس خو زه دا وایم چې ګوره د مونږ د کورنۍ دندو مطابق د ولسی جرګه کله چې په ولسی جرګه کې یو فیصله کیږي یو مصوبه کیږي بیا چې هغه زی مشران جرګې ته د اساسي قانون مطابق مشران جرګه هغه ردی د مونږه مصوبه ردی یا د مونږ فیصله ردی بیا مختلط کمیسون جوړي مختلط کمیسون معمول دا و هر وخت چې کله په داسې مسایلو کې جنجال پیدا کیدو مشران جرګې 15 نفر معرفي کول جاله ودا د 10 لس نفر معرفي کړي کوم او په لس نفرو کې معمول په داله سکالو کې عرف دی پارلماني امداد یعنی داسې ولې کوم اختیار کوم دغه باندې داله نفر مرسته یعنی اختیار خو قانون خو نه دی ویلي چې 15 قانون اساسي ویلي چې مساوي توګه به معرفي کیږي خو په داله سکالو کې د مشران جرګه ماته وخی چې دوی کوم قانون لپاره چې هغه د ملت په ګټه ای او یا قانوني دی هغه لپاره دوی لس کسان معرفي کړي جالب ادا چې دوی د 10 نفر معرفي کړل پولیسو کې به بل جالب خبره ده چې حیاتی داری معرفي کړای دا چې د اصول مطابق دا به باید نه وي bale د اصول مطابق حرف مطابق دا چې قانون باندې کمیسون کې باس کیږي نه په حیاتی داری کې حیاتی داری د لایح وظایف معلوم ده چې حیاتی داری څه ته وي او څه کارونه باید وکړي دلته د اصول خلاف دوی 3 نفر د حیاتی داری معرفي کړی دي اول ماوین دویم ماوین منشي ها تاسو ما وینئ ته اول زوایم نو عملګری دي احترام درته لرم تاسو که په دې کې مقصد نه وي تاسو ولې ځان معرفي کو آیا دا تاسو ته اوتوریته نه کمایي چې یو اوس ولاندې ناستي هغه په تاریخ سیاست په او کې الته په ګټ مختلط کمیسون کې او کوم اورستا دا فرمان ول وستو چې تر ازي مختلط کمیسون ته مختلط کمیسون په اساسي قانون مطابق چې جوړیږي هغه معنی ده چې د دوه اوتاخو ترمن چې کوم مشکل راشي د قانون په سر باندې هماغه خلکو چې گزارشګران دي لته بحث پی کړی دا او قانون لوستلای ماده لوستلی دي څلور ځله 15 مشترک کمیټه کې دوی په بحث کړی هماغه خلک بیرته راځي دوه سره کینی یو بل د قناعت ورکړي تاسو د اعتیداری تاسو د قانون چیرې ولوستو تاسو د فرمان چیرې ولوستو کوم گزارشګر وي کوم کمیټوي ته لاړې کوم کمیسون ته لاړې bale زمدا وایم چې ګوره دا هم د حکومت یو هغه د کمپاین هغه باز خلکو حلقې چې کمپاین کوي چې خوشبختانه په منګي تاثیر ونه کوم متاسفانه بدوی تاثیر وکړي
په دې بده ست تاثیر وکړو چې دوی مونږ ته اوسنه تقابل لپاره آماده کړل او راویلې غل تقابل لپاره داسې آماده کړل چې زه درته هم چاهتی اداري په یو ورځ هم نه د معرفي شو ماوین اول ماوین په داسې مسایلو کې دوی اول او دویم منشیر معرفي کړی بیا راځو اوسنۍ جرګې ته ښه دوی علني مطبوعاتو کې مولیکل چې اته کسان موافق ولېګل دوه نفر مخالف ولېګل ګوردا یو بل کار وکړو چې یو ورف موږ تر پرې خودو ایمانسکی جنگ واچو چې اته موافق درولېګل دوه مخالف موږ ته راغی موږ د اصول وظایف داخلي مطابق د موږ ورف دا چې کله کومه مصوبه ولسی جرګه پاس کړي ده یا رد کړي ده د مغینه چې حیات زی د مغینه به دفاع کوي د مغینه به دفاع کوي او هغه سره به کینی خبرې بم کوي کیدې شي قناعت سره وږي موږ ته چرغه په لومړی ورځ باندې موږ لاړو هاتی داری سره خبر وکړه کمیشن سره خبر وکړه چې ته هاینه شکل بل مثل راویا وکړه اته کس مخالف ولېګا دوه کس موافق ولېګا عین شکل موږ شپږیش نفر موافق لرل یو یو سلو اتیج نفر مخالف په فیصده په حساب موافق یو نفر حق رسیدو خو خیر د دوه ورک چې خپانه شي موږ دا ورته ول دا موږ خبره چاونه مناله لست راوړو لست کې د مانو میزه کا چولو چې زه غلمغلی او غلمغال ونه کوم خپل نو چې نو موره مزه به ومنه اول مارت کو خپل نو میرات کو زکه درې نفر مخالفه چولو و نفر موافق کیا چولیو چالتہ لار شي د غوي سره نه فرمان پېچي بالکل د فاولس مجر فرمان پېچي دا کار مربوطه کمیسون کړه پولیسي جرګه چاول نه موافق وو مربوطه کمیسون د پولیسي جرګه کې اول نه دی موافق بیا دا مچرات کو دویم لسټ جوړېدو زی بیا غوښتمل تر سره کینستم بیا مرته وزرو چې و خلکو وصول چې څه ویلی هغه در سره منم غیر دغه نه بل هیڅ نه منم نه زه منم نو نور وکیلان منی بیا چې کینستو ورته مو ول ول را سره وینه منو وای برو زازه څه وای ما خیت درای گیری میره ما برو درای گیری کې میره برو بیا هغه را گیری کې بل لسټ کې بیا غرات شو دریم لسټ شو په دریم لسټ کې ما سره ول وای مشوره کو ټولو سره ټولو سره مشوره وای کو بیا لس معرفي کو پرون د شنبه په ورځ سهار کې ما پرځه ولګل رئیس ته ورته مل چې هدایت دي څه ده ما سره موږ سره مشوره نه ده شي تاسو بیا څه کړی ګوره د افغانستان خلکو ته دا وایم چې تالار دغه خلک بدنامي چې موږ ول چې دا ته وروره اصول تطبیق قانون تطبیق دا معرفي کا راوړي ګډ وډ راوړي غلمغال چې مطبوعاتو ګوري چې ولا وکیلان خپل منځ کې سره نه ختی دي او موږ ته خدای نه خواسته رئیس مجلس باید مداخله ونی کړي زم دا وایم رئیس مجلس ته موږ ول کمیسون ته موږ ول چې ورته کافي فساد باندې راځي یو د نفر راسيږي او کنه دوم خیر در سره من کافي سدي را سره کی کنه یو نفر باندې را سره ریګری وکا چارچا رای اخستله مغه دی ورزی کنه وصول خدا وی چې کوم گزارشګر دا رات کړای دا هغه باید چې عمل څلور ورځې کار کړی چې بدلایلو پوش هغه معرفي کما رای اخلي په پرونه بیا هم د سکارو کو بدون د مشورې نه بیا څلور نفر د دریونه هغه تر هغه شپه کو تر هغه څلور نفر موافق معرفي کړل شپږ نفر مخالف معرفي کړل چالتہ مونږ باندې فیصدی زیاده شي هغه دغه خبره ومني او فرمان تایید پر مونږ بیا راتل به مونږ ما نوم پکې یو خپل میراج کو بیا اوس هم بل اخره خبره دي ته ورسه ولا چې څه چې وصول دی به کای کنه سل واره چې لس راوړم رده وي نو اوس په مطابق کې وصول دادی دوه خبرې دي مونګا ورځ راګری وکړه چې هر فرد باندې باید علي دلای درګری وشي چې سباته په پام دی باندې مونږ باس کو او هر چا نوم باخلی کاغه مونږ پوه شو چې مسلکی ده مخالف ده او صحیح استدلال کولای شي صحیح دلیل ویلای شي مونږ باغی ترای ورکو اګه پوه شو چې استدلال صحیح نه ده مثلا غیب کې مطالعه نه لري یا ډیر موافق ته مونږ غی ترای نه ورکو وصول امدا مونږ ته اجازه راکړي مونږ دا کار کو دویم دوی په پیکیج باندې خبره کوي پکه چې مونږ ورته ویل چې څلور ځله مونږ تاسو راو منل خو تا مونږ سره ونه منل اوس دوی وایي چې دوی د موافقې خیر ده ته مخالف اته تم راو رسول مبارزه وکړه او کور آباد د ټولو وکیلانو چې مبارزه وکړه نو اوس کچیرته مونږ سره په یو یو نفر باندې رایګری کوي مونږ سره سبا موافق او کنده پکیج راوړی اته پکیج راوړی پغه کې مخالفین ډیر وی دي فساد مطابق هغه ورسره نه منو نو قانون څنګه ده کوس همدغه سلسله فدا خبره تکراریږي دغه کمیسون بیا موږ کسان راولي چې تالار سره موافق نه ده نو دالو به موږ سره وانه نه بیا خپل موضوع لرو نو به سبا ان شاء الله ختميږي څونو چې زه پیګم
لوبه به ان شاء الله سبا ختمیږي او څه چې ملت غواړي او به مونږ غواړو هغه به کیږي ان شاء الله دا سبا خلاصيږي ځکه مونږ مکلف چې په ورځو کې دا معرفي کو دا کمیټه مکلف یو مونږ او معرفي نه کوي نو به څه کیږي که خیر الته بیا بل ماده ورسره نشته که معرفي نشي تاسو به څه کوي خو یو ماده بګشته دا چې یو ورف بګشته دا چې ورځو کې مونږ مکلف چې دا معرفي کو بیا ملامتي را باندې راځي سبا ان شاء الله خلاصيږي دا موضوع او چې ملت غواړي هغه غسی به کیږي نه زبم ځکه دلته که خلی موجود دی کې د سبات بیا یو رده غسه مداخله وشي چې تالار موافق نشي او دغه ورځ فرصت تاسو د لاسه بیا به مونږه مداخله وګورو چې د چا خونه ده که مداخله د حکومت له خونه لکه چې نن د سه غنګوسه یا چوله و چې دغه له شل کسان کې دی شي بیا رسه و کی ستره محکمه کې چې مونږ چې موافق وي د مونږ حق به څنګه شي چې خلاف د قانون اساسي او خلاف د ټول حرف دی که پوښو چې د حکومت هغه حلقې مداخله ده چې هغه نه غواړي چې د حلار پیدا شي حلار پیدا شي بیا نو موږ زوخ په لو تعطیلات ته فرمان دیم د سپاتی د بیا حکومت ته بیا د ټنګونه او توپونه راوباسي لار د شي کمیشن نه د دواړه کمشنران دواړه طرف راوباسي هغه د بندیان کې دوی د بس کمیشن کو دتا باندې ونی سی خپل نفر دراولي بیا د انتصاباتو کې بیا خپل کار نو بیا افغانستان په کوم حالت ته ځي تاسو تعطیلات ته ځي انتخابات اګور په خپل حکومت لګیا نه دی دغه سي یعنی دا تاسو فکر نه کوئ چې حکومت دغه مداخله او دالو هم دی خاطر چې اصلا انتخابات ته زمينه مساعد نه شي ګورې د یو بل شي چې معنا پاتې ده چې افغانستان خلک باید په پوه شي هغه دا چې اصلاحات معنا دي دینه د کمشنر لری کا اصلاحات راغله مونږ دوه قانون لرو یو د انتخاباتو قانون ده او یو د صلاحیت تشکیل او وظایف قانون ده دا کوم باسته اوسته په دې باندې د وظایف او صلاحیت تشکیل باندې باسته د انتخاباتو قانون وخت توشیح شوې ده په هغه کې وو مورید چې پیژنات شي د اصلاحاتو لپاره چې هغه ووټر لیست هغه الکترونیک تذکيري دي هغه د کارتونو باطل ده هغه د پی آر سیستم ده دغه مسایل چې پکې دي په هغه کې تر اوسه پورې یو کال شو چې هغه فرمان ورکړی دی چې کم تر هغه کې یو نو کېم دوی اصلاحات نه دی راوستي دا یو هیڅ تغیر نه دی راوستي یو کال شو هغه مونږ پولیس مربوط نه ده هغه باید حکومت وخت اصلاحات راوستي وای کمیسونو کمیشنونه نه دی پریخي چې اصلاحات راول او دویم نه دراوسته دي دې نه تا سوال جواب ورکول کیږي دي دغه ځای نه چې یو کال کیږي یا اته نه همیش کیږي چې تا اصلاحات پیشنهاد کړي او تاسو دواړو منلیم دی فرمان مو ورکړای هغه اصلاحات هم چیرته راوسل دا اوس یو لس رئیسان په مرکز کې باید مقرر شي د کمیشن د انتخاباتو مرکز کې او څلریج دی ولایتونو دا ټول پاتې دي دا غو اصلاحات راه ولا کنه کمیشن اصلاحات اداري لخوانه راه ولا مقرر ک صرف ک اصلاحات په کمیشنر اج دی کمیشنر دروازه ته ناسي چې تر اوزه چې د مانو بد چې ز بیا ایتاپ وخت ولسمشر نشم به ز خپل کمیشنر راه ولم چې د خپل کمیشنر په وخت ولسمشر شم او بل ورته وای چې ایتاپ وخت ایمان افر چې ما ایمان افر دغه وکیل نشو زیره غواړم چې وکیل کم صرف دوی دی ته ناسي اصلاحات افغانستان خلک پوښي چې مونږ اصلاحات غواړو حکومت نه غواړي حکومت یعنی حکومت کې بیا مغه وډه لایډر نه غواړي هغه وډه ل صرف دا غواړي چې څنګه وکول شي چې په دې نظام کې دوی د خپل 50% رسمي کې رسمي خونه دی اوس کنه اوس غیر رسمي دی په اساسي قانون کې رسمي کې او څنګه کول شي چې خپل اموري چې کومیدی هغه ځای په ځای کې او خپل حق د نامشروع لارې چې اوس اخیسته دغه مشروع لارې وخت دوست نو حلاره صدا حکومت به دغه سلوب کوي کلب پارلمان خلکو ته ملامت کوي کلب مشانو جرګه کوي بیا دغه نور سبب به کمیسون باندې جنجالو نه وي او حکومت به انتخابات نه کوي او په یو دیکتاتورانو شکل به اداره کوي دوه حلاره نو به دغه حکومت د منلو ول دی کنه د حکومت به خپل مشروعیت ورته پات کیږي که څه به دغه نمشته زما په فکر دوه حلاره مې ورته پیشنهاد کړی دي او ما تحلیل هم داده یو حل را داد چې دوی صادقانه کله چې سنبله شي چون په خپل توافق باندې دوی وفا و نه کړه نه لوی جرګه وکول شو نه انتخابات وکول شو نه فساد ختم کړی شو چې یو مشکې سکیم نه آیا مشکې نه کی صادقانه دوی دواړه د راشي ملت ته دی ودرېږي مزرته وګوري او استفادې ورکي او وو
وای چې مونږ په راتلونکو دوه میاشتو درې میاشتو کې نړیوال نه دیمو غوړې افغانستان خلک ور سره دریږي په دې کې اول زدهږي دیموکراتیک اخلاق موجود وي دا دی وکی دیموکراسي اخلاق موجود وي دا کارونه کې حلاره هم دا ده کنه بل حلاره نشته دی وای درې میاشتو کې راتلونکو درې میاشتو کې د امنیت جوړ کې اثر نه دی عام ولسی جرګې انتخابات د ملي جوړا عوام د ولسمشر انتخابات دی وکی څوک چې د اساسي قانون مطابق راغله نو شي جانې غینه ورسته د لوی جرګه وکي اساسي قانون کې به تعدیل امر واستو موږ سره ولاړ یو حل لارې ده دویم حل لارې چې دا دوی نه منی تا خبره په صورت د اخلاق په چا کې نشته ته یو مامور استعفا نور کې چې ولسمشر به استعفا ورکي دویم حل لارې ده چې موږ باندې د فرمان نه کوي درې قوی دی د هر قوی خپل صلاحیت معلوم ده ولسمشر دی قانون تیار موجود ده د قانون نه د استفاده وکي اصلاحات باندې د کار شروع کی دغه و مورید نور چې ما درته وویل چې تذکری دی تیار چې خلاص دی تذکری دی کارتون دی ووټر لیست او پی آر سیستم دا د نور سی بو دی سیستم دا د شان پیشنهاد کړی دی دغه باندې د کار شروع کی کله چې موږ تعطیلات نه بیرته راغلو دې دې طرحه دې تعدیل راولېږي چې دا دې حق ده دې تعدیل طرحه دې راولېږي موږ په دغه قانون کې بل قانون خود پورې مربوط شوی دغه یو څو ماده د ډیر نه ده ټول آتیش نه هیڅ ماده قانون دغه د انتخاباتو قانون مهم ده د افغانستان خلکو لپاره او اصلاحاتو لپاره دغه آتیش نه هیڅ ماده دې موږ ته تعدیل کراولېږي موږ بکینو هغه تعدیلات چې دوی پیشنهاد کړي او هغه تعدیلات چې موږ د اصلاحاتو لپاره غواړو دغه د حکومت تنا ته غواړي کزیم غواړه مانه خو پختنه وک کنه او چې باندې غواړي ته د اصلاحات راولېګا تعدیلات فرمان را باندې مکوا په یو مېش کې ما باندې په دوه ورځو کې را باندې فرمان مکوا فرمان نه مانه ما دوه ځله مې درته راتکو لزله نور هم درته راډوم چې واسه مې وشي ما ته تعدیل راولېګا زبم خپل تعدیل ور سره یو ځای کوم په تعدیل کې به دواړو سره کینو د سیو تعدیل براولو د سیو اصلاحات براولو چې په آینده کې چې هر څوک ځان کاندیدای دا اطمینان ولري شفافیت تضمین شي چې یو عادیاقل او شفافیت شته 55 سره نشته یو کوم شي چې وکیل شي یو مستقل سره هم کوي شي چې رئیس جمهور شي حکومت نه استعفا کوي او نه ستاسو د وړاندیز مني او همدغه سمبهم حالت کې پرمخ ځي بیان او ولسی جرګې ته څه کول پکار دی او ملت ته څه کول پکار دی ولسی جرګه خو په کارو تمداد چې په همدې خپل موقف مونږ ودرېګو او هر کار چې غیر قانوني دی غیر مخالفت وکړو کله بیا هم فرمان ورکی ته تلاتو کې دای چې ردو او ډېر امکان هم شته چې مختلط کمیسون کې ان شاء الله رد شي که بیا بل فرمان ورکی او یا مثلا دوی غوړي چې گزینش کمیټه جوړه کې او خپل سر باندې کمشنران راولي دا ورته وایم حکومت ته ما بیرونم دوستانه تویل دي سیاسي دوستانه تویل دي حکومتي دوستانه ته دوی مېویني دي چې د دغه ولسی جرګې انتخابات د تاسو د حکومت زوال بي د خپل د دموکراسي په وړاندې حکومت نه ده داسې حکومت کوي د دموکراسي په وړاندې حکومت نه ده بل حکومت خلاف د اساسي قانون را وستو توکلانه تفهم نامه وکړه او اوس غواړي چې ملي شورا د ترننه پورې موږ باندې خلک ملاندې وایي بازي خلک چې ورور په سرطان کې د وخت پر د اوسه پورې ته چشته ناشته او خیر موږ درې اتیا او ماده د اساسي قانون یو تفسیر ورته لرو او چې یو بنشته یو شېشته په اساسي قانون کې دوی ته خو په اساسي قانون کې چشته نه په اساسي قانون کوم ځای کې راغلي دي چې دوه کسان د سرکینی تفاهم دی او حکومت دی جوړ کی مګر موږ ته خو د خپل درې اتیا او ماده اجازه راکړي چې ترسو بل وکیل راځي ته به د کورسای ساتي موسل تفسیر هم دادا صحیح نو کو حکومت دا شی وکړه کودتا وکړه لا کارونه کوي نو دا معنا چې خپل ځان زوروي او ځان ختموي ځان ختموي ډېر ډېر زیاته مننه کوم ودان سلامت تاسو ګران لدون کو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي باس پورې په خدای سپارو الله ومرشه